دا چې افغانستان له بل هر وخت څخه ډېر په بیلابیل برخو کې په ځانګړې توګه بشري مرستو ته اړتیا لري. نړیوال بانک ویلي و چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو او نورو خیریه ادارو د پروګرامونو د ملاتړ لپاره د شاوخوا 500 میلیونو کنګل شویو ډالرو خلاصول نهایي کوي، خو له دې جملې څخه یوازې د 280 میلیونو ډالرو د خوشې کېدو پرېکړه وشوه. نننۍ خپرونه همدې موضوع ته ځانګړې شوې ده. په خپرونه کې راسره میلمانه دي اقتصادي کارپوه استاد لال ځاځی او همداراز د سکایپ له لارې له هند څخه نثار احمد شیرزی میلمانه دي. تاسو دواړو ته ډېر زیات ښه راغلاست وایم. مننه، سلامت اوسئ ځاځی صاحب. له تاسو نه خپرونه پیلوم، دغه پیسې به د افغانستان په اوسني وضعیت څومره اغېزه ولري؟ سلامونه تاسو ته شیرزی صاحب، ته ستاسو درنو همکارانو ته. سلام. دغه 280 میلیونه ډالر کوم چې نړیوال بانک تایید کړل چې باید افغانستان ته ورکړل شي، په دغسې یو بد بشري ناورین کې ورسره مل اقتصادي ناورین، نو تر ډیره بریده مثبت اقدام بللی شو. اما مهمه موضوع دغه ده چې د دې مدیریت به څه ډول وي، په څه ډول به استفاده کیږي. دا یو ډیره مهمه مسله ده چې باید په دې باندې بحث وشي او په همدې باندې کار وشي. موږ تاسو پوهیږو چې په دې وروستیو کې البته بشري ناورین ډیر لوړ حد ته ورسېد. حتی همدغه ملګرو ملتونو راپور ورکړ چې شاوخوا د افغانستان د وګړو 55 سلنه چې 23 میلیونه وګړي کیږي له بشري ناورین سره مخ دي، او تقریبا 9 میلیونه کسان چې کوم دي له خوارځاکۍ یا د خوراکي توکو د کمښت سره هم چنان مخامخ دي. نو دغه وضعیت که چیرې موږ تاسو وګورو، د نړۍ په سطحه 3-4 هیوادونه دي چې مثلا بشري ناورین سره مخ دي. بیا افغانستان په دغو 3-4 کې هغه هیواد دی چې تر ډیره کړېدلی دی، یعنی هغه په لومړۍ سطحه کې راتللی شي. نو دغه بشري ناورین ته په کتو دا یو ډیر مثبت اقدام دی. اما په کار دي نړیوالو ادارو ته، نړیوالو هیوادونو ته، مرستندوی ادارې مثلا یونیسف، ملګرو ملتونو، همداسې ډبلیو اف او، چې دغه کچه لا لوړه کړي، ځکه دا دومره مقدار پیسې نه دي چې دغه مشکلات حل شي. یعنی بسنه نه کوي؟ بسنه نه کوي، دا یعنی ډیر کم مقدار وي. خپله همدغه ملګرو ملتونو راپور ورکړ، کله چې موږ وغواړو مثلا تر 70-80 کسانو هغه مشکلات حل کړو، ورته رسیدګي وکړو، د هغې 3-4 چنده نوره کسان پیدا کیږي چې له ورته مرست، البته مرستو ته اړتیا لري، له ورته ستونزو سره مخامخ دي. یعنی دغه مرستې مثلا چې دوی وایي دا ډېر کم اندازه دي د افغانستان د خلکو، یا چې زمالوی سفر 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 خو له دې جملې څخه 280 میلیونه دوی ولې دغه 1500 میلیونه آزاد نه کړي، ولې راکمې شوې ده پیسې؟ دا نسبتا هغو مسایلو ته، مثلا نړیوالو اهدافو ته مسله اشاره کیږي، یا هغه یویشت سپورټرس چې کوم دي چې دغه صندوق حمایه کوي. موږ تاسو پوهیږو چې اوس همدغه د بیا رغونې په صندوق کې د افغانستان 1.5 میلیارد ډالر پیسې کنګل شوي دي. نو دغه پیسې کله چې افغانستان ته ورکول کیږي، دغه البته پروسه ورته ویلی شو، لومړی باید دغه یویشت هیوادونه تصویب کړي، لاغې نه وروسته بیا افغانستان ته ورکول کیږي. او دغه مسله ده. بل موږ تاسو پوهیږو چې اوس نړیوالې ادارې هیوادونه له طالبانو سره په مثلا په مذاکراتو بوخت دي، دوی هغه اهداف چې غواړي ترلاسه کړي د هغو کوشش کوي. همدې اساس البته نړیوالې ادارې او هیوادونه نه غواړي چې په یو دمي د کنګل شوو پیسو پروسه همداسې سلو سلو پیل کړي. دلته هغه نړیوال اهداف دي باعث ګرځي. او همدارنګه موږ تاسو پوهیږو چې په دې وروستیو کې نړیوالې سازمانونه، یونیسف، ډبلیو اف او، ملګرو ملتونو، دغه مرستندوی ادارې چې کوم دي، دوی تر ډیره بریده نړیوالو ته غږ هم ورسوو چې اوس البته د افغانستان وضعیت خورا پیچلی دی. خپله د دوی یو استازه چې تازه له کابل نه لاړو ملګرو ملتونو ته، او هلته په غونډو کې وویل چې ما چې کله له نزدې نه د افغانستان د خلکو وضعیت ولید، خورا پیچلی، خورا له ستونزو ډک البته وضعیت و، که چیرې ورسره عاجله مرسته ونه شي، نو دغه ستونزې لا په لوړېدو دي. موږ تاسو پوهیږو چې ژمی را روان دی، ستونزې لا لوړېدلی شي. داسې نه ده چې دغه ستونزې دې کمه شي. ژمی هغه البته موسم دی چې تر ډېره بریده خلک کار نه کوي، په همدغه منی اوړو موسم کې یو څه کوشش کوي، یو څه برابر کړي په ژمي کې، البته یو څه برابر کړي. اما دا چې اوس په دې اوړي او ژمي کې، یعنې دغسې یو بحراني وضعیت کې کاروبار نشته، بشري ناورین رامنځته شوی دی، یعنې دوی به دغه سرمایه ونه لري چې البته په ژمي کې استفاده کړي. نو کله چې دغه مشکلات ولري، مثلا موږ تاسو البته 2 میلیونه کسان
چې کوم بیزای شوی و د اکثر په دغه جګړو کې چې دا هم یو بل سنځه د نړیوال ادارو ته تر ډیره بریده دوی کوشش کوي مثلا هغه سپورټرز ته دغه غږ ورسوي. اما بدبختانه یو موضوع ته باید اشاره وکم، هغه نړیوال ادارې کوم چې په دغه مرستندویو سازمانونو کې ډېر رول لري، خصوصا یو ایس چې تر ټولو زیات ملاتړ کوونکی له مالي لحاظه د دغه مرستندویو ادارو هغه دی، دوی داسې نه ده چې مثلا د همدردۍ له مخې اکثره وخت البته مرستې وکړي یا دوی ته پیسې ورکړي. دلته هغه یو مشخص اهداف دوی لري، هغه تعقیب کوي دوی. البته سیاست داسې یو شی دی چې هلته ډېر همدردي مثلا نه مطرح کېږي، هغه ته د هېوادونو په سطحه هغه ملي مسایل مطرح کېږي، هغه څه چې دوی ته زیاته ګټه رسوي. یو بل مونږ تاسو پوهیږو د سیمې په سطحه د هېوادونو ترمنځ یو ډېر قوي رقابت شتون لري، اقتصادي رقابت، سیاسي رقابت. نو دغه د هېوادونو ترمنځ رقابت د دې باعث ګرځي چې تر ډېره بریده دغسې یو نخ همغږي د هېوادونو د سازمانونو او د افغانستان د خلکو ترمنځ رامنځته شي. ډېره زیاته مننه بیرته ته راګرځم. شیرزا صاحب، راځم تاسو ته. دغه د پیسو خلاصېدل چې تقریبا 280 میلیونه ډالر کېږي، تاسو دغه ګام څنګه ارزوئ؟ با ابتدا سلام تقدیم میکنم خدمت شما، میهمان گرامی شما، بینندگان محترم تلویزیون شما و همکاران تکنیکی شما، سپاس از وقتتان. ببینید، میگه به حال کسی باید گریست که عایدش بود 19 و خرچش بود 20. افغانستان یک کشور 35 میلیون نفری است. 280 میلیون دلار بعد از 4 ماه آزاد شدن، کدام گپ بسیار بزرگ و کلان نیست. و او هم فراموش نکنیم که او به دولت یا به حکومت طالبان تسلیم نمیشه. او از طریق دو ارگان سازمان ملل مستقیم برای مردم افغانستان گفتند و هنوز او را تایید نکردند. باید 31 کشوری که او تمویل کنندی پول است، اونا هم موافقه کنند، بعدش میرسه به افغانستان. اما سوال اساسی است که این 200 میلیون دلار پول ناچیزه که به افغانستان با این بزرگی خود، با این نفوذ خود، این خرچ یکی دو روز یک کشور می باشد. ما نباید قدر خرسند باشیم حالی که به حکومت طالبان همی پول نمیده. بنان ما باید گام های بزرگ دیگر را انجام بدیم و نگفته نمونه تشویش همه ای پول به شکل مصرف میشه. مثلا کم گامونه باید پورتا چی شیر زیسه؟ در زمین تمام نیرون کم گامونه باید پورتا چی؟ تاسو یادونه وکړه چی باید نور گامونه پورتا چی؟ ببینید، من میایم سر این موضوع. تمام مردم افغانستان از اینکه زمستان پیش روز روزای سخت و دشوار سپری کردند در این 4 ماه، قبل از اون هم مردم دچار مشکلات و پرابلم ها بودند. حال اگر اندک کمک هم میاید تمام مردم استقبال میکنند. تمام مردم افغانستان به خاطر که آسیب پذیر از سردی زمستان، نبود معاش، مردم با یک عالم مشکلات، بالاتر از 95% مردم افغانستان امیال نان خوردن نداره. حتی کسانی که در جبهه مقاومت هستن، اونا هم با یک صدور یک اعلامیه حمایت کردن از کمک های جامعه جهانی برای مردم افغانستان. اما تشویش این است که این پول ها باید برای مردم افغانستان برسه. من مطمئن هستم که ما نهایت باید به این حالت بسیار خوش نباشیم. شما میفهمید وقتی که 31 کشور تامین کنندی عزیز، از این پول یک اندازه برای مصارف استف مصرف میشه، یک اندازه ناچیزش برای مردم افغانستان میرسه که این بسیار قابل از این است که ما بسیار خوشحال باشیم. اما به خاطر کار بزرگ ما چی باید کنیم؟ امارت اسلامی یا گروه طالبان باید کارهای بزرگتر کنند. نفوس 35 میلیونی افغانستان با 280 میلیون دلار برش بسیار. امارت اسلامی به خاطر جلب کمک‌های جامعه جهانی باید همگام با جامعه جهانی حرکت کنه، بر مبنای منابع باید اقدام کنه. در اون صورت ما میتونیم که خدمتگار بهتر و خوبتر برای مردم خود واضح بسازیم، یا امارت اسلامی که باید میگن که ما خدمتگار مردم باید از اینی موضوعات هم مراعات کنند. جامعه جهانی خواستایی که داره، او خواستای جامعه جهانی و دنیا را و دونرها را ما در پرتو منافع ملی خود باید از تطبیق کنند. گروه طالبا بعد میشه که ما داد از این بزنیم که ما خدمتگزارای مردم افغانستان است. ببینین، وقتی که هنوز هم با گذشت تقریبا 4 ماه چه کم سالور ما یک حکومت
یا گروه طالبا یک حکومت فراگیری ملی را ایجاد نکرد. دنیا امیال 100 میلیون دلار آزاد شود، اما اعتبار نمیکنند. 280 میلیون دلار او را از طریق دونرهای خودشان، مؤسسات خودشان، این پول اعتبار نمیکنند که برای گروه طالبا تسلیم بده. ای همش ناباوری های جامعه جهانی را نشان می دهد. بنابراین اقدامات جدی و عملی را در پرتو منافع ملی گروه طالبان باید اتخاذ کنند، خود انگام بسازند. قرن 21 است، نمیشه که با اونم شیرزه صاحب کل ملت قربانی ورکوی. من هم همدا خبر کو 280 میلیون ډیر کمی پیسې دی، نظر اوسنی اوسنۍ شرایط ته، اوسنۍ ستونزو ته ډېرې کمې پیسې دي، او خلک هم همدا تمه لري تر څو هغه ژمنې چې دوی کړي دي هغو ژمنو ته په کتو هغه عملي کړي او افغانستان سره نورې مرستې هم وشي. څه باید وشي چې تر څو دغه د باور فضا رامنځته شي چې دغه پیسې د افغانستان خلاص شي؟ ببینیم، ما گفتم یک کشوری هستیم که از سالها دچار جنگ و بدبختی بودیم. مردم ما نهایت پریشان است، زمانه تغییر کرده، قرن 21 است، مردم فضای مجازی هر حرکت ما را. گروه طالبا باید قبل از همه خود گفتم در طبع منافع ملی انگام با جامعه جهانی بسازد. از موضوعات تعصب تا انحصار قدرت رشت کنند، اینا باید از دست بردار شوند. اینا باید در فکر ازی باشند تمام اقوام افغانستان در قدرت سهیم باشد. اینا باید از آزادی بیان مراعات کنند. اینا باید از امو خواستای مشروع، نهی که هر ما جاسوس شویم باز رقم قبلی اران دوله که حکومت های دیگر کشورهای که منافع خود تعمیم میکردند به اون شکل نی. با حفظ منافع ملی هنگام شوند با جامعه جهانی، آزادی بیان، آزادی حقوق زن. ببینید امیال در دو روز است در فضای مجازی سر و صدایی است که افراد مسلکی با تحصیل از ادارات برکنار میکنن، عوضش تا کسایی که پسوند آخوند و مولوی دارن میارن، کسانی که یک عمر در این وطن درس خواندن، کار کردن، تجربه دارن. ببینید ما امیال ضرورت داریم به یک کسی صدر اعظم باشه که او اقتصاددان خوب باشه. ما بر یک وزیر مالی ضرورت داریم که او به علم اقتصاد که در علم زراعت و تکنولوژی اونو تحصیلات باشه. بله شیرزه صاحب، در خواندن اونا بیان در اقتصاد قرار بگیره و اونا رو بگه که ما با اینی وطن آباد میسازیم. ضرورت همه از مردم افغانستان باید در این حکومت از این خود ببینن. شیرزه صاحب دلتا دا ایتاسو دا خبری پر تلاو ایتاسو دا خبری پر تلاو اوز دلتا اسلامی امارت پر خپل وای چه دری میاشتی یا سباند دری میاشتی دیر کم محلت دیر کم وقت دا مونگ نور وقت ارتیال رو ترچو په دغو شرایطو باندې ځان برابر کړو، ورو ورو دغه ټولې چارې سنبال کړو. څه فکر کوئ چې دا درې میاشتې به نظر دې شرایطو ته چې په تېر نظام کې هم ناخوالې ډېرې زیاتې وې شتون یې درلوده، خلکو پخوا هم همدغه فریاد کو د بیکارۍ، فقر، همداراز اداري فساد، اخلاقي فساد خپل اوج ته رسېدلی و، دغه ستونزې مونږ درلودلې. نو فکر نه کوئ چې دغه درې میاشتې ډېر کم مهلت وي تر څو دا هر څه سم شي؟ ببینید یک بار دیگه هم در حدود تقریبا 5 سال طالبا در افغانستان حکومت کردن، یک تجربه از حضور دارن. یک مطلب اساسی دیگه است در 20 سال بازی بلند در زمین تقریبا 18 ماه با امریکای اینا مذاکره داشتن. از همه موضوعات آگاه بودن که امریکای اینا در دولت برای اینا تسلیم میکنن. اینا باید است اینا رو درک کنن، اساسیت های جامعه جهانی و مردم افغانستان پیلن. اینا خودشان حال اگر سیمانه اگر بخواین اینا درسی از گذشته ها بگیرن، تاریخ افغانستان، حکومت های فعلی، حکومت 20 سال قبل، حکومت دور اول مجاهدین، دور اول خودی از اینا، همه شب پیش نظر خود بیارن ببینن که ما در او دور ناکام بودیم. حکومت 20 ساله که غنی و عبدالله کرزی حکومت کرد ناکام بودن.
امیال جوانای هست در افغانستان ارج بگذارن به تمام اقوام افغانستان، به تمام مردم افغانستان، به روشنفکرهای افغانستان، به مطبوعات، به زنا. زنا هم نیم پیکر جامعه هستن، اینا میتونن فعالانه سهم بگیرن. این موضوعات است که حداقل به زودترین فرصت اگر اینا تصمیم بگیرن، اگر بخواین میتونن. در اون صورت دنیا بالای ما اعتماد میکنن. این 280 میلیون دلار چی که بعد میلیارد ها دلار در 20 سال آمد، چون حکومت فاسد بود، نداشتن اینمی ظرفیت هم نداشتن، بنابراین همه از تو بود مردم به یغما رفت. آل هم از هر جای با سر میکشن، دوباره از دوزیای خود یاد میکنن بشرمانه. نه، باید به مردم افغانستان هرج بگذاریم، درس بگیرن از او گذشته ها. آل خدا آماده بسازن. مردم افغانستان مردم 20 سال پیش نیست و طالبا را هم من یقین دارم که طالبای 20 سال پیش نیست. اینا هم یاد گرفتن، با فضای اینترنت، با فضای مجازی آشنا شدن، اینا هم روشن شدن. اینا باید از تغییر بتن خود، ناگزیر هستن. اگر میخواین در افغانستان برای مردم خود خدمتگار ثابت بشن، اگر میگن ما فرق داریم با حکومت غنی و کرزی، اینا باید راهکار خود عاجل باید راهکار خود تغییر بتن، تسلیم شوند به خواستای مردم، به خواستای مشروع جامعه جهانی در پرتو منافع ملی کشور. و در فکر از این باشند که تا که دیگه زجر بکشن و عذاب بکشن. دیر زیاد منان بیر تر اگر زمت هست زازه سب چه فکر کوئی چه دانور پیسی به هم عذابش؟ من گو تاسو پیگو چه بار بار نړیوال ټولنه د امریکای متحده ایالاتو ته په دوحه کې البته د غونډو په مذاکراتو کې چې همدا اوس پیل وی، دوی یو شمیر مسایل اشاره ورته وکړه، وایي تاسو که چیرته دغه شرایط زموږ پوره کړئ، موږ به تاسو ته کنګل شوي پیسې ازادې کړو، تاسو به مرستې وکړو. ګورې دغه البته مسایل چې کوم دي یا دغه شرطونه چې دوی واضع کړي دي، تر ډیره بریده هغه شرطونه چې زموږ ولس هم چنان غواړي، چې یو له هغوی نه مسله د حز حقوق دي چې موږ هم غواړو، البته د ښوونځیو پرانستل دي، د پانتونونو پرانستل دي، همداسې د دوی مثلا نور هیوادونو ته د افغانستان له خاورې د خطر نه متوجه کیدل دي، او همداسې یو شمیر نور هغه مسایل دي چې تر ډیره بریده ولس هم چنان غواړي. نو زه فکر کوم چې دغه مسایلو باندې که چیرې اوسنۍ اداره کار وکړي او په عمل کې ثابته کړي، ښوونځي مثلا د نجونو په وړاندې خلاص کړي، پانتونونه شروع کړي، موږ او تاسو پوهیږو چې مثلا دولتي ادارو کارمندانو ته ماشونه شته، نورو هر بخش ته شته، آیا د مشخصو پانتونو استادانو ته ماشونه نشته؟ آیا مثلا تر شپږم ټولګي پورې نجونو ته پیسې شته دي، یعنی تادیه ورکوي؟ آیا د شپږم تر دولسم سنفونو پورې نجونو ته پیسې نشته؟ یعنی دلته یو ډول پوښتنه مطرح کیږي چې خلکو د فکرونو ترمنځ یا د نړیوالو ټولنو او هیوادونو ترمنځ ایجادیږي. نو زه فکر کوم که چیرې اوسنۍ اداره یاد شرطونه کوم چې نړیوالې ټولنې نړیوالو هیوادونو ورته کړي دي په عمل کې ثابت کړي، زه مطمئن یم چې دوی به د کنګل شوو پیسو د خلاصېدو پروسه همداسې سلو مخته ویسي. او بله مهمه مسله، موږ او تاسو پوهیږو چې افغانستان تقریبا په نړیوالو مرستو یو ولاړ هیواد و، اکثره وخت موږ او تاسو نړیوالو هیوادونو موږ سره به مرستې کولې، موږ به خپل مصارف پرې ترسره کول، هغه که مثلا موږ تاسو ټوله بودجې اکثره سلنه نړیوالو مرستو تشکیلوله. نو موږ تاسو البته اړ یو، محتاج یو چې باید دغه شرطونه ومنو، ځکه موږ تاسو داسې یو هیواد نه یو چې په خپلو پښو دې ودرېږو، یعنی یو تولیدي هیواد و یا صادرونکی هیواد و. موږ تاسو مثلا د 90% واردات لرو، موږ تاسو ټولو هغه که نظامي بخش مصارفو تېره اداره کې د زده کړو مصارف، هغه ټولو نړیوالو سازمانونو او هیوادونو راکول. بالکل زازه صاحب، اوس د افغانستان د خلکو وضعیت ټولو ته معلوم ده، نړۍ ته معلوم ده، ټولې ګوري، او موږ په ځانګړې توګه موږ او تاسو چې دلته ژوند کوو په دې خاوره کې ستونزې ډېرې زیاتې دي. 280 میلیونه ډالر په دغه اوسنۍ حساسو شرایطو کې چې موږ او تاسو ورسره لاس او ګرېوان یو، په رښتیا هم مرسته کولی شي؟ یو اندازه مرسته کولی شي؟ مرسته په هغه صورت کې کولی شي کوم چې په هغه ډول چې ضرور دی باید منیجمنت شي یا خلکو ته ورسول شي، دا مسله مهمه ده.
اوس زر اعظم اغه نکات چې څنګه دغه پیسې مصرف شي یا دغه 200 میلیونه څنګه خلکو ته ورسول شي. لومړی تر ټولو مهمه مسله دغه ده چې دغه پیسې مثلا دوی مرسته کوي. تر ټولو مهمه دغه ده لومړی باید دوی مثلا د افغانستان بانک ته دغه ډالر ورکړي په نغدي ډول چې دوی بیا دغه په افغانۍ واړوي، یعنی په افغانۍ سره تبادله کوي. بیا دغه افغانۍ هغه که دوی توکي پرې اخلي او که هغه دوی خلکو ته په نغد ډول رسوي، هغه بیا د همغو سازمانونو کار دی، همدغه مرستندوی سازمانو. اما مهم دغه ده چې باید مرکزي بانک سره تبادله شي. مونږ تاسو پوهیږو اوس د افغانستان مرکزي بانک کوم چې کوم دی د ډالرو د ذخایرو له کموالي سره مخامخ دی. دلته ډالر نشته، کله چې په یو بانک کې ډالر نه وي هلته تبند مثلا د هغه هیواد د کرنسي ارزښت ټیټیږي، قیمتونه لوړیږي، انفلیشن رامنځته کیږي، سلهاو ستونزې بس راپیدا کیږي دغو مشکلاتو ته په کتو. نو په اوسني وضعیت کې کله چې دغه پیسې مثلا د بانک له طریقه تبادله شوي، لومړی هغه دغه مسئلې کې مرسته کوي چې مونږ تاسو د دې پیسو په واسطه کولی شو د یو څه موقت وخت لپاره، ځکه دا ډېرې کمې پیسې دي. ډالر ته ډالر البته مارکیټ ته پام کړو تر څو هغه د افغانۍ د ثبات مسله مطرح شي، هغه یو څه ثبات وساتو. بل کله چې د افغانۍ ثبات وساتل شي طبعا معلومه خبره ده چې یو څه قیمتونه به کنټرول شي. نو دغه 200 میلیونه ډېر کم مقدار پیسې دي، یعنی بیخي په نشتون حساب ورته ویلی شو، ځکه د افغانستان 9 میلیونه نفوس ته که چیرې وګوري او بیا 50% خلک بشري ناورین سره مخامخ دي، او بیا دا 200 میلیونه هغه پیسې دي چې مثلا تېرې ادارې کې شاید د ورځې مصارف وي، یا مثلا د یو هفتې یا د یوې میاشتې، یعنی دا ډېر کم مقدار پیسې دي. نو اوسنۍ ادارې ته پکار دي چې له دغو نړیوالو سازمانونو سره افغانستان البته د ورلد بانک سره داسې یو تعامل صورت ونیسي چې البته مرکزي بانک ته دغه پیسې ورکړل شي، بیا هغه دې په افغانیو تبادله کی، هغه نه وروسته بیا کولی شي مثلا دوی خلکو ته وویشي. بله مهمه مسله دا ده، موږ تاسو اکثره پوهیږو چې مرستې تر ډېره بریده مثلا له نورو هیوادونو توکي ورکوي، غنم راځي، نور وړه وي یا نور خوراکي توکي وي، مستقیما په الوتکو کې راځي. نو زه فکر کوم د افغانستان وضعیت ته یا د افغانستان مارکیټ قیمتونو ته او د نورو هیوادونو مارکیټ د قیمتونو ته په کتلو سره دا یو ډېر غلط پالیسي ده. مهمه دغه ده چې دغه توکي باید مستقیما البته افغانستان ته ورنه کړل شي، په نغدي ډول د بانکونو ته پیسې ورکړل شي، ځکه موږ تاسو زیات افغانۍ لرو، پریمانه پیسې زموږ تاسو په مارکیټونو کې افغانۍ شته، بل بانک شته دي. موږ تاسو یوازینی مشکل د ډالر مشکل ده، کله چې مرکزي بانک سره ډالر نه وي انفلاسیون رامنځته کیږي، نرخونه لوړیږي، افغانۍ ثبات ارزښت له لاسه ورکوي، چې دا د یو هیواد یو ډېر بنسټیز عناصر او مهم مسایل دي. نو دغه نړیوالې همکاري دي باید په همداسې ډول صورت ونیسي تر څو له یوې خوا موږ تاسو بانکي سکتور حمایه شي، د ډالرو د کموالي ستونزه حل شي، نرخونه کنټرول شي، د افغانۍ د ارزښت د ثبات مسله مطرح شي. له بلې خوا زموږ او تاسو د تجارانو موضوع ده، موږ او تاسو کله چې همدغه نړیوال سازمانونه له افغاني تجارانو توکي واخلي نو دوی سره به ډالر پیدا شي. موږ او تاسو پوهیږو چې اوس البته افغاني تجاران سره ډالر نشته، هغوی واردات پرې نشي کولی، هغه ډالر چې دوی لري 4.5 میلیارده د دوی ډالر کنګل شوي دي. دوی په څه شي واردات وکړي؟ افغانستان یو وارداتي هیواد ده، 90% په اوسط ډول واردات لري. نو کله چې البته تجارانو سره پیسې نه وي توکي نشي واردولی. که چیرې همدغه نړیوال سازمانونه البته تجارانو ته البته له تجارانو توکي واخلي، هم به د دوی کاروبار پرې چلخت وکړي، هم بله مسله د قیمت مسله ده، هم په ډېر نورې خبرو باندې بحث کوو، په دې بخش باندې یو پاتې ده د قیمت مسله. یعنی په ډېر ټیټ قیمت دوی کولی شي له افغاني تجارانو توکي واخلي، له نسبت هغه څنګه چې دوی په خپل هیوادونو کې توکي اخلي، هغه ډېر ځکه قیمتونه چې په مارکیټ شي دي هغه د هیواد د اقتصادي ودې او پرمختګ پورې تړاو لري. په نورو هیوادونو کې د خوراکي توکي قیمتونه په دغه خورا لوړ دي، ځکه دوی هم غومره د اقتصاد کچه لوړه ده. دا مسله ډېره مهمه ده. نو که چیرې افغاني تجارانو دغه توکي واخیستل شي او بیا خلکو ته تقسیم شي، دا یو ډېر مؤثر کار ده. دلته د باور موضوع ده. مخکې مې هم یادونه وکړه 500 میلیونه بیا ورو راټیټې شو 200 میلیونو ته. دغه بې باوري اصلا د دې بې باورۍ د له منځه وړلو لپاره باید کومې چارې ترسره ګوري؟ دا چې 200 میلیونه ډالر دوی ورکوي، دلته خو په دې کې هم اسلامي امارت کوم هغه یعنی داخل نه ده، دوی پکې کوم لاس نه لري یا کار نه لري، دا خپل سازمانونه دي ورکوي. فقط همدغه مثبت اړخ کېدلی شي د بانک له طریقه د تبادله شي، دا ډېره مهمه مسله ده. نوره دغه مرستې خو که مخکې مې البته مستقیما ادارو مصرف کېدلی، اوس همدغه نړیوالې مرستندوی ادارې چې کوم دي دوی مثلا له لسیزو راهیسې
د افغانستان په سیمو کې موقعیت لري، خپل فعالیتونه کوي، خلکو ته مرستې رسوي. په افغانستان کې بنسټیزې پروژې خلاص کړي. دوی ته معلوم دي چې افغانستان کې په کومه ساحه کې کوم ډول خلک له ستونزو سره مخ دي، کوم ډول ستونزې ډېر کړېږي، بشري ناورین سره مخامخ دي، ډېر ضرورت لري، کوم سیمو خلک مثلا تر ډېره بریده کوچیان شوي دي، له یوې سیمې نه بل سیمې نه، د اقتصادي مشکلاتو، د طبیعي ناورینو له مخې، حتی البته چین شوي ځانونه تغییر کړي بلې ساحې ته. یعنی تر ډېره بریده دوی دغه مرستې چې کوي مستقیمن رسوي. لکه همدغسې یو مثال درکوم، ډبلیو اف او خپله مرستې چې کوي مستقیمن خلکو ته رسوي، خپلو سازمان یې دی، کارکوونکي مثلا نیسي. اکثره خوشبختانه چې افغاني کارکوونکي ورسره دي، چې دا یو ډېر مثبت اړخ ده له دغو سازمانونو سره، ځکه کله چې له دغو سازمانونو سره چې په ډېره لویه کچه البته پروژې لري، مثلا مرستې رسوي، دا کولی شي د افغانانو د ډېرو کورنیو هغه اقتصادي مشکلات حل کړي. نو یو دغه مسله کې ډېر مهم رول لوبولی شي. ډېره زیاته مننه کور ودر شیرزه صاحب. بیا هم راځم تاسو ته، کله شو دې ته دغه مرستې چې دي یو ډول خیراتي بڼه لري، دا د ملت حق ده، لږې لږې پیسې آزادول دا څه معنی لري؟ دا باید ملت ته وسپارل شي، ځکه چې د ملت حق ده. د دې کار نه د دې په خپله د نړیوال بانک، د امریکا نړیوالې ټولنې، همداراز ملګرو ملتونو، دا هدف څه دی دوی؟ ببینین، افغانستان از سالها با این سو با خیرات میچله، با حمایت یا کمک های جامعه جهانی میچله. ما در طول سالها به افغانستان نتونست یک نظام اقتصادی بهتر ایجاد کنه. ما در سالهای قبل از 92 یک نظام اقتصادی بهتر در افغانستان داشتیم، همش از سبوتاش کردن. بعد از سال 92 تا به حال هیچگاه افغانستان آرام نبود، افغانستان یک نظام اقتصادی خوبش نداشته. ما در ارتباط صحبت های میمانتان میخوایم اول صحبت کنم، باز حرف شما را جواب میتونم. ببینین، اگر همیان تلاش دارن که این پول بسیار خوش آمستن، ما در حکومت طالبا یا گروه طالبا تا به حال یک وزیر مالی مسلکی نداره که همه را مدیریت کنه. یک وزیر پلان مسلکی موجود نیست، فقط فارغ یک مدرسه نمیتونه این کار بکنه. در افغانستان بانک چونین یک افراد شخص مسلکی وجود نداره، بنان مدیریت کردن پول کمک ها دیره بکنه. گوارم خبر دید تیر نظام تا که منگا لار شوی تا در خبر پا تراو بانه، پا تیر نظام که منگا دیر پوک کدرو ندر لودل، ولی هاگوی هم پا فساد که کلو، هاگوی هم هاگا داول چه باید خدمات خلکو در سوالی نی رسوال، یعنی هاگوی هم پاتی راگلی دی. ما پیشتر بردان توضیح دادم که فساد یا عدم صداقت حکومت های 20 ساله هم عامل این بدبختی شد. اونا هم تعهد نداشتن، دلسوزی به مردم نداشتن، بالاخره اونا نامردانه فرار کردن و حالا از هر جا باز دوزی های خود قسم میکنن. این حرف واضح است، تمام مردم میفهمه. اما حالا باید چی کرد؟ حالا درس بگیرن از اونمو گذشته، از اونمو عدم تعهد اونمو مردم. ناگزیر است حکومت طالبا به خاطر به دست آوردن حمایت جامعه جهانی، به خاطر حفظ منافع ملی مردم افغانستان، به خاطر مردم افغانستان، اگر میگن که ما در راه خدا جهاد کردیم، اینا باید ارج بگذارن به نیروهای ملی و مترقی، به احزاب سیاسی، زمینی اگه انتخابات مساعد بسازن، زمینی از اینکه مردم خودشان سرنوشت خود به دست بگیرن مساعد بسازن، انگام شوند با جامعه جهانی و خواستای جامعه جهانی. ببینید، هر وقتی که یک کمک میشه، یک صحبت که میشه، یک پیش شرط میمونه برای گروه طالب و دنیا، حتی اگر در سطح خرد میباشه کلان، حتی در این سطح بسیار کوچک از 280 میلیون دلار در این هم شرایط ماندن. این پول به بانک مرکزی اونا نخواد بسپارن، به خاطر که در بانک مرکزی در رأس قدرت در گروه طالبا افراد مسلکی نیستن که بتونن این موضوع را مدیریت کنن. تشویش مردم افغانستان اینمی است که این پول برای مردم افغانستان برسه، در حالی که 31 کشور که تمویل کننده است اونا اهداف خود دارن. یک قسمت زیادی این پول واسه که ناچیز است، این مصرف میشه به معاشات و به سروی و گپ سخن خود او کشورهای تمویل کننده یا افرادی که دارن در داخل افغانستان. بدبختانه در 20 سال گذشته و در تقریبا از 30 سال به این طرف افغانستان نظام خوب نداشته،
افراد از هر کشور هزار جا مثل که در یک رسانه مدتی از هزار کشور بخاطر تامین منافع هر کشور افراد فعالیت ها داشتن، یک اندازه پول در اینجا مصرف میشه، یک ناچیزش اگر برای مردم افغانستان برسه، من مطمئن هستم این پول هیچ تاثیری به اقتصاد افغانستان، به اقتصاد مردم نخواهد داشت، الا از اینکه طالبان گام های عملی بزرگتر را بگیرن. باز پیشنهاد میکنم برای گروه طالبان که تمام مردم افغانستان باشنده های سرزمین هستند، کسانی که از پول اینمی مردم رفتن تحصیل کردن، درس خواندن، اینا مسلک آموختن در اردو، در پلیس، در امنیت ملی، در مسائل تکنولوژی، صحت، زراعت، آبیاری، برق، اینا را موقع بتن اعتماد کنن، اینا هم دلسوزتر از شما هستند. اینا اتباعی افغانستان هستن، حق دارن در نظام افغانستان به خاطر خدمتگذاری از این مردم با می پول تحصیل کردن و کار کرده، اینا را موقع بتین، دنیا هم متوجه شما می باشه، بخصوص نقش زنا و آزادی بیان مراعات کنین، اینی گام های بزرگ میشه که دنیا دیگه پیشرد براتان نمانه. وقتی که میلیاردها دلار آمد در حکومت های گذشته، چیز پیشرد براشان نمانده بود و حال هم شما آماده بسازین با اونمو رقم خدا اگر میخواین که در این وطن باشین. در غیر از او هر گونه پولی که بیایه اینمو گذاشتن پیش شرط، او پول به درد مردم افغانستان نمیخوره، مردم افغانستان روز به روز محتاج و احتیاج و سرگردانتر میشن. من امیدوار هستم که امارت اسلامی در راهکار خود میتونن 4 ماه وقت بسیار زیاد بود. اگر بخواه کسی حکومت داری کنه، اینا تجربه 20 سال اگر در قدرت نبودن، دور از قدرت هم نبودن، اینا همه چیز می دیدن. در ممالک پیشرفته بخال اسلامی امارات وای چی یاد میگیرن؟ موږ خالی لاسونه یو دلته کوم شتمنی چې دا امریکا نیولې ده، دوی هم همدا وایي چې موږ ته یو فرصت راکړل شي. حد اقل موږ راغلی او موږ غواړو چې له نړۍ سره ښه تعامل ولرو، ښې نیکې اړیکې ورسره وپالو، نو حد اقل ستاسو په نظر باید دغه فرصت دوی ته ورنکړل شي؟ ببینین، از 4 ماه به این سو دنیا برای هزار کشور در هر جانشست میشه، هزار طرف از سازمان ملل گرفته تا یکی که اینا تلاش دارن که کرسی سازمان نمایندگی سازمان ملل به دست بیارن، اینا می از کشورهای متعدد تقاضا کردن که به رسمیت بشناسیشان، تمام دنیا بر از اینا مثل که با کوچکترین حرف پیش شرط میمونه گفتن، اینا خود اندکترین تغییر دارا کار نوردن. یک فرمانی که در مورد زنا نشر شد 2-3 روز پیش، او بسنده نیست، این موضوعات بسیار کوچک است. موضوعات بزرگ چرا یونا نمیگن؟ حق زن مراعات کردن، ببینید آزادی بیان مراعات کردن، امیال اینا در صدد انتقام گیری هستن، هر روز میشنویم فضای مجازی پر است از این موضوعات، دنیا ما را تعقیب داره. باور کنید اندکترین حرکتی را که گروه طالبان میکنه، دنیا از اندکترین حرکاتشان آگاه است. اینا کار عملی نکردن تا باله، چیزی که میگن گفتار تا عمل به حد فرق هست. در از این مرانا شیرزه سب گروه طالبان است که تسلیم شده به خواستای جامعه جهانی و مردم افغانستان. در از زیاد مرانا بیلتر از اما زازه سب تاسه تا بلاخره داسې مثبت مثبت ګامونه څه دی چې پورته شي تر څو حد اقل خلک د دغه حالت نه ووځي؟ مخکې له دې چې ستا پوښتنې ته راشم، د میلمه شرزي صاحب ځینې مسایل ذکر کړل چې باید هغو باندې څه بحث وکړمه. لومړی د په ادارو کې د قدرونو نشتون مسله مطرح کړله. ګورئ، موږ تاسو که چیرې ټولو ادارو ته وګورو، هغه پخواني کارکوونکي ټول شته دي، فقط اوسنۍ ادارې چې کوم تغییر راوستی، هغه ټاپ لیډرس چې کوم دي، هغه په راس کې چې قرار لري، هغه راغلي دي. داسې نه دي چې همغه بس اشغال کړ، بس هر څه به همدغه کوي. هغوی په څنګ کې له ځان سره یو مرستیال نیولی دی، هغه مشورې ورکوي، هغه ورته طریقه ښایي چې دغه کارونه څنګه ترسره کړي. یعنی هغه فقط دوی د دې لپاره مثلا دغو بستونو کې قرار لري چې هغه محیط سره بلد شي. اما دې باش کې زه یو څه خلاف یم، هغه دا چې مثلا دوی کوشش کوي چې له دغو مسایلو سره ځان بلد کړي. بیا وروسته دغه کسانو باندې تاسو څه کوئ؟ مثلا تاسو همدغه کار زده کړ، آیا دا نور کسانو بیا څه کوي؟ همدغه کسان چې
مخ کې تاسو سره مشاور پات شي مرستيال پات شي په تیر اداري کې هم دغه بس باندې پراس کې قرار دلیدلې آیا دغه په بیکاراکي کې تاسو کوم طرح ورته لرئ ځکه دغه خه کډرونه دي یو دغه مسله بل دویل چې 230 میلیونه ډیر کم مقدار دی دقیق نه د هغه پیسې دي ما مخ کې شرا ورته وکړل یعنی پکې د څو ورځو یا د هفته دوه میافتو کغه مصارف ته وګورو مشکلات حل کول شي اما مهمه دغه ده چې هغه عمومي مرستو ته پکې شرا وشي دا ډیره کمه ده لومړی هغه 1.2 میلیارد ډالر چې هم دغه ملګرو ملتونو اوس شمنه وکړه سپتمبر میاشت کې چې موږ به افغانستان خلکو ته ورسو د افغانستان د خلکو بشري ناورین مشکلاتو ته به ورسو اما هغه تر اوسه نه دی رسیدلی عمل جامع نه دی اغوستی بیا دغه مرسته چې کوم دا ډیره لوی همکاري کولی شي په اوسنۍ بحراني وضعیت کې ځکه 1.2 میلیارد ډالر چې کوم دی دا یو ډیره لویه پیمانه پیسې دي د دې تر څنګ موږ تاسو پوهیږو چې د افغانستان د 2023 او 2025 د څلورو کلونو لپاره همدغه نړیوالو سازمانونو تقریبا 12 میلیارد ډالر د مرستې په حیث پانګه البته مشخصه کړې وه چې دغه څلورو کلونو په ترڅ کې به یې موږ د افغانستان حکومت ته ورکوو دا مسله وه نو اوسنۍ ادارې ته په کار دي چې دغه 12 میلیارد آیا شرایط څه دي نړیواله ټولنه څه غواړي نړیوال موسسات څه غواړي نړیوال هیوادونه څه غواړي هغه مشروع غوښتنې تر ډیره بریده مثلا چې د تطبیق وړ وي هغه باید حتما جدي اوزار تطبیق شي یا د عمل جامه ورته واغوندل شي تر څو دغه مرستې کته نشي چې موږ په کار کوو لګیا یو هم په کار کوو دا صحیح خبره ده مثلا باید اوسنۍ ادارې ته یو څه فرصت ورکړو ځکه اوس ډیر کم وخت یعنی درو میاشتو کې کله چې یو اداره تغییر کیږي ډیر لوی تحول رامنځته کیږي نو درو میاشتو کې ډیر ابتدایي کارونه هم شنه نشونی دي درو میاشتو کې شل کلن نو پاتشوا دغه مهم مسایل چې هغه کلونه کلونه وخت غوړي هغه ته لوی لوی پالیسي البته په کار دی هغه ته لانګ ټرم ستراتیژیک پلانونه په کار دی دا ډیره مهمه مسله ده بل موږ تاسو پیګو چې کنګل شوی پیسې لکه څنګه چې چردي شه ته ورته اشاره وکړه او تاسو د سوال په بڼه مطرح کړه مثلا دغه کنګل شوی پیسې آیا طالبان سره واقعیا مرسته کول شي که چیرې کنګل حالت وېستل شي او کنه په دې باندې زما مقاله نشر کړه په دغه موضوع باندې په ویب سایټ کې شتون لري دا یو ډیره مهمه مسله ده ګوره کنګل شوی پیسې د دې لپاره نه دي چې کله چې آزاد شي تر ازغ خپل ماشونه دی پرې وکړه خپل د خوخي وړ پروژې دی پرې تطبیق کړه یا نظامی بخش کې مصرف کړه دا پیسې چې کوم دي د یو شمېر مشخصو اهدافو لپاره د پښتوانۍ په توګه په فدرال بانک او نورو البته بانکونو کې ساتل شوې دي لومړی هدف دغه دی چې د افغانۍ ارزښت وساتي موږ تاسو د افغانۍ د ارزښت د ثبات لپاره موږ تاسو ضرور د اړتیا لرو چې یو څه مقدار سره زر یو څه مقدار د بیلو بانډ په شکل نغدې پیسې هغه په نړیوالو بانکونو کې ولري تر څو د افغانۍ ارزښت وساتي بل دغه پیسې چې کوم دي د طبیعي حوادثو لپاره استفاده کیږي یعنی مثلا په ناڅاپي ډول خدای مکړه کومې طبیعي پیښې رامنځته کیږي یعنی پرشه ضرورت وخت کې دغه پیسې البته استفاده کیږي بل مهمه مسله چې باید ورته اشاره وشي او دغه پیسې یو ډیر مهم هدف ته په نړیواله سطحه هغه د نړیوال اعتبار مسله ده د افغانستان اعتبار مسله ده دغه کنګل شوی پیسې هغه پیسې دي چې د افغانستان اعتبار په نړیواله سطحه ساتل دي کله چې مثلا بهرني هیوادونه بهرني موسسې او پانګوال وغواړي په افغانستان کې سرمایه گذاري وکړي هغه تاره یو ډول نړیوال تضمین غواړي چې آیا مثلا دغه هیواد دی جوګه دی چې زه پکې سرمایه گذاري وکړم او کنه دا یو ډیره مهمه مسله ده یعنی اوسنۍ اداره نشي کولی چې د بودیجوي مصارفاتو لپاره دغه کنګل شوی پیسې البته مصرف کړي اوس راځم ستا پوښتنې ته چې مثلا کوم مثبت اړخونه کېدلی شي چې اوسنۍ اداره باید کوټلي ګامونه پورته کړي او تر ډیره بریده دغه مشکلات البته له منځه یوسي موږ تاسو پوهیږو چې اوسنۍ اداره له یو شمېر زیاتو چلنجونو سره مخامخ ده چې سیاسي اړخ ده اقتصادي اړخ ده دا یو ډیره مهمه مسله ده موږ تاسو پوهیږو چې مشروعیت یا د رسمیت مسله هغه مسله ده چې ډیر اړخونه پرې تړاو لري موږ تاسو پوهیږو چې همدغه مرستې چې کوم دي مخکې په نارمل ډول البته ترسره کېدلی خپله ده ایم ایف چې کوم دی 440 البته میلیون ډالر چې کوم مخکې له دې چې د اوسنۍ اداره څه کوي چې په دې وروستیو کې دوی پلان درلودو چې ادارې ته انتقال کړي اما رژیم بدل شو هغه پیسې ودرولې المان هیواد مرسته کوله هغه پیسې همدغه په اخر کې دولت ته ورکولې هغه چې کله بس اداره چنج شوه هغه مرسته هم بنده شوه د نړیوالو ټولنې د پراختیايي پروژو لپاره پیسې چې کومې هغه هم بنده شوې نو بل دغه مسله کې تر ډیره بریده باید اوسنۍ اداره هغه نړیوالې مشروع غوښتنې چې د تطبیق وړ وي هغه باید تطبیق کړي کوټلي ګامونه پورته شي یو دغه مسله ده چې مرستې را جلبوي کنګل شوی پیسې خلاصوي یعنی دومره مرسته کولی شي بل موږ تاسو پیګو چې یعنی یو سره څه واټن لند شوی ده واټن لند شوی ده یعنی موږ تاسو پیګو چې اوس یعنی غیر رسمي مسایل یعنی رسمیت ورته ویل شو مثلا پر رسمي
رسمي نه ته پیژندل شي، اما طالبان له نړۍ سره تعامل کوي او ونډي ورسره کوي. موږ تاسو پوهیږو چې اوس ټول هیوادونه خپله د عرفایي ټولنې مثلا اوس غواړي چې ټول سفیران البته راولي دلته استازولي وکړي د دوی د هیوادونو، یو دا مسله ده. بل موږ تاسو پوهیږو چې صادراتي سکتور هغه یو څه دي چې د هیواد اقتصادي وضعیت ته ډېره مرسته کولی شي. نو اوسنۍ ادارې ته په کار دی چې هغه پانګوال چې اوس تللی دي یا یې تېښته کړې، په دغسې لومړۍ ورځو کې موږ تاسو ډېر د دې شاهد وو چې زیات خلک لاړل چې په دې کې مثلا پانګوال وو، یعنی هغه کسان چې په دغه وضعیت کې وتښتېدل هغوی له ځان سره یو میلیارد ډالر پانګه وې وړه، یو دغه مسله ده. بل موږ تاسو پانګوال له لاسه ورکړل، ترکیې جذب کړل، نورو همسایه هیوادونو اروپایي هیوادونو جذب کړل، هغه هلته سرمایه ګذاري کوي. نو کله چې موږ تاسو بهرني پانګوالو ته او داخلي پانګوالو ته دغه زمینه مساعده کړو چې د هیواد دننه پانګوالي وکړي، دا د اقتصادي پراختیا سبب ګرځي. کله چې اقتصادي پراختیا سبب وګرځي، د خلکو ټولنیز ژوند ښه کېږي، اقتصادي ژوند ښه کېږي، د تعلیم سطحه لوړېږي او همدارنګه نور یعنی روغتیايي خدمات څخه برخمن کېږي. د اقتصادي پراختیا لپاره باید څه وشي؟ د اقتصادي پراختیا لپاره همدغه عمده لامل یو دا دی، البته سایل صاحب، چې سرمایه ګذاري وشي، پانګوال تشویق شي. موږ تاسو پوهیږو چې مختلفو بخشو کې اوس امنیت تضمین دی، اداري فساد له منځه تللی دی، هغه دوه خنډونه وو چې معمولا سرمایه ګذاران ورسره په مشکل کې په تېر اداره کې مخامخ ما خوشبختانه په دغه اداره کې اوس دغه مشکلات تر ډېره بریده نه دی لیدل کېږي. یعنی دغه فرصت شته اوسنۍ سرمایه ګذارانو ته چې اوس په هیواد کې شتون لري، هغو هم زموږ دغه تقاضا ده، دوی له نږدې ورسره اړیکه لري له پانګوالو سره چې بېرته دې راشي په دغسې یو بد وضعیت کې، د افغانستان اقتصاد ته البته مټ ورکړي، مشکلات له منځه یوسي. ځکه کله چې موږ تاسو سرمایه ګذاري ونه لرو، دا ډېر مختلف اړخونه ترې متاثر کېدلی شي. سرمایه ګذاري هغه څه ده چې اقتصادي پراختیا هغه بنسټ ورته ویلی شو، د دهداب ډبره ورته ویلی شو. نو دا مسله ده. بل د دې لپاره چې وضعیت ښه کړو، مثلا د کرنسۍ مسله ده، د ارزښت مسله ده، چې یو دا چې کوم دی د بهرني ارزښت پورې اړه لري، چې د صادراتو او وارداتو مسله ده، باید صادرات زیات شي. بل موږ تاسو پوهیږو همیش د افغانۍ ارزښت چې کوم دی له سیاسي وضعیت متاثر شوی دی، دا باید پټه نه شي. ځکه موږ تاسو پوهیږو چې سیاسي وضعیت هغه څه دي چې هر بخش ترې متاثر کېدلی شي. نو اوسنۍ ادارې ته په کار دی چې هغه سیاسي خنډونه یا جنګ ځپلې ډلې نور احزاب چې کوم دي د هغوی مخه ونیسي، خپل امنیتي سکتور باندې د ډېر کار وکړي، تصفیه دې کړي هغه اشخاص چې په دوی کې دننه شوي، هغه مثلا د القاعده ډلې دي یا نورو ډلې، په دې باندې یو څه کار کول. ډېره زیاته مننه کور ولر شیرزاد صاحب. وروستۍ پوښتنه غواړم تاسو نه محترم کوم، ډېره لنډه ځکه د خبرونې وخت کم پاتې. بالاخره د دې چیلنجونو نه د وتلو لاره څه ده؟ ببینید، باید از ابهامات که پیش مردم افغانستان جامعه جهانی است روی طالبان باید دور بشه. تقریبا 4 ماه از آمدن گروه طالبان شد، یک نشست، یک صحبت حال قرن 21 است، فضای مجازی است. حکومت های دیگه هم رهبرای مذهبی دارن، اما رهبرای مذهبیش میای پیش میدیا با مردم خود صحبت میکنه. در طول 4 ماه یک تصویر، یک صحبت تصویر اصلا نشنیده که ابهامات یا نوع ابهامات میشه. جون رئیس الوزراء تا بار یک پیامی ویدیویی، یک صحبت مستقیم کسی نشنیده. بله. به این شکل تا که افراد مسلکی را در بخش های اقتصادی نظامی اینا جاگزین نکنند، هیچ گاه مردم افغانستان و دنیا به اینا باور نمیکنه. و در این زمان ما پیشتر گفتم دنیا تمام حرکات گروه طالبان را میبینند. گروه طالبان باید راهکار خود مطابق خواسته جامعه جهانی و مردم آماده بسازه و همگام با اینا پیش بره. در غیر از او به این شکل که اینا فقط با نام امیال ما مکتوبه که در فضا امروز بود در قندوز، در اداره زراعت قندوز تمام کسایی که تن ایواز اون ملا مولوی مقرر شده، به این شکل افراد مسلکی را دور کردن و افراد غیر مسلکی را آوردن و فارغین مدرسه های دینی را آوردن در ادارات، در رأس ادارات مقرر کردن. این جای را نمیده و روز به روز با یک انزوا و با یک حالت مشکلات اقتصادی و بالاخره در یک بحران اقتصادی، بالاخره ممکن طالبان این بار با یک بحران اقتصادی شکست بخورن و مردم افغانستان
دیره متر حالت روز به روز بدر نصیب شد. کورولان خیر وسه. لاتس دوار نه یادو نمانه چې خبرونه ترغله. درنو لیدونکو دا وزمونه نه خبرونه چې تاسو وړاندې شو تر بیا مو په مهربانه خدای سپارم هر چیرې چې ښاد او ودان.